خبره تو کما ما چې نن موزو کړم زه ډایرک لاړم مور لمه غاړه ورکړه ها جی د مور دغه غړې راخواګه ده ډیره زیاته خو بنن مسکړی کنه ډیره جی مکس مسکړی مې نه ډیره دریا دې ده بالکل نه نه جی زم چې هغه مور به مونږه کښان دي چې زما بچي بالکل جړل بای جی تو شلته به قتل کړه ها بالکل قتل بای جی نشه بس چې څوک کین د ځان سره وبد کیږي د ځان قاتل دی او د ځان دشمن دی او د خوشحالو دشمن نه د خوشحالو دشمن دی بالکل جی ظلم د مور د پاره سمور هو بس مور کعبه ده مور جنت دی مور دنیا ده دنیا هو افسوس چې مونږ سره قدر نو او قدر الله غراغه چې وخت تیرې دو بل امید درو چې زم نو ما پی خو د کیمرې په سترګو بسمه پیچ مول په پوپري نو سي مور یان تا ګوري کنه چې یو ګوري چې ناصر خان بچي وګور دا نن د خوشاله پورس دا سخ کم خل نو مام دا و چې د کیمرې د سترګې ما پی خو یو طرف ته مون ما پی خو هغه د شلټ شپ په پول پر وځم په جنت ور پوي ځ خپل لاند چې کوم ځای مل دا جنت چې به خپل پلا پته دی بل پلار دو مینه نه هو نه محروم بایس کلچرز بمس کل آیس بایس کلچرز پر اسکل نور بایس اسکل سیگریٹ بمس کل نسوار ما بچو نور سو دے کول کو نا نور ہم سنی نو ٹول خود کڑی دے پلار سنا پاتی سدی چرس میمس کل آیس میمس کل پی میمس کھولے لی لی گولے میم کھولے لی لی مطلب سو سب جان اللہ کر اکثر عاشقی مشکی شروع کنے بای پٹس کے لڑ شی تا مشکی شروع کر ہاں نو الگ پانی میں کچھ نہیں پانی میں یہ بان ہوں پتہ ہاں تو گول راؤنڈر ہے نو اپا ڈیران تیر شو ہاں جی آو آو داختر چ دین نو اس کو صحت کی خدا دل تے ہسپتال کی آو جی آو انشاءاللہ را روان اختر نو مدینم نور خوی بیا اختر بٹی کوی انشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم تاسو ګورې او امیه عدالت زیم تاسو قربا آیا شجر قدرمندو د ټولو نمخ کې د وړوکي اختر مبارکي د ټولو کتونکو ته نن چې دی نو د وړوکي اختر لومنه ورځ ده بالکل سحر وختي 9 بجې دی مونږ مونږ شو خلکو چې دی یو بل ته مبارکي ورکړه خو زر عالمه صفیا ویلفیر ارګنایزیشن د منشیات هسپتال دی زمو مردان په لمنو کې غختل می چې کم پنشه باندې ککړونه دی او زه د خپل خوشحالي وی سره منځم دغه یو وجه ده چې دوی لکه د جیل په دې هسپتال کې دلته ګیری وجه دا وی وجه هم د دوی هغه عمل دی چې دوی په کومه نشه کې په کم تور کې چې دوی ککړ دي نو دوی سره بلن خبرې کو زمون با داس نوجوانان چې په دې عمر کې خپل فیملی سره خپل مور خپل سره خپل روړیانو سره زو سم د بیٹک نه راپاسې دم چې زمون په چاپرچه کې زما کم مرګ بیٹک تر راغلو خو زه ته راپاسې دم خاندل خوشحالی کوله دی ګوره دی چې یو د درې کسانو پکې تقریبا یو پکې تقریبا نوې کپڑے چولې دی هغه نوې کپڑے نه چولې نو د اختر د خوشحالي شي دا ډېر غټه خوشحالي دوی سره یو څو خبرې کومه چې دی یو بچی پکې دلته دی اختر دی مبارک شه خیر به ساسو نوم دی موزم علي موزم دی ها او سب نشه مشه بده کوله وای اسکل چرس پم اسکل آیس پر اسکل چرس پر اسکل نور بای اسکل سیګریټ پم اسکل نسوار ما چول ها نور سره کول کو نه نور هم سنی نو ټول خو دې کړی په لار سره پاتې سي دي نور هم دې کړی نه لا تو وایا اختر له کپڑے جوړ کړی وې ها وی هم کو نه دل وړلې وې ها وی لار دل وړلې وې ها وی نن راغلی دې اختر مبارک له کو نه نن نه راغلی در پیا دی کی مور در پیا دی کی پلار در پیا دی کی ها وی دی اختر مونږ دی کو ها وی دلته هسپتال کې ها وی هسپتال خو نو چې بار تل وې او مطلب جمعات کې وې او ستا مرګری بو اختر مونږ د کلی بیا کور ته تل وی کور کې چې دین لوجي پخ کړه وی چې وا د ته مونږ کو مزا مرګز دي سره ملي وی هغه ما خول در پیا دیږي ها او د کور هغه ما خول در پیا ها او د دیږي لګ لګ یا دی ډیر نه یا دی ها او بس دې تری مرګور سه بس عادت شي وی ها ها نشه خشي زکونه نه دي خلاص حرام شي خوشحالي ختمه نن لګته د جیل په دلته کې دی ها او نن خو تاسو مختل چې چرته پارک سره شکر لته ها او څنګه چې لکاري سه وخت ته مبارک شه نه زه ته خدای شکر څه نوم دی سومن تا بس سنه شکوله ما بجیر نه شکوله په خپل خپل ټایم می ګرځي ته وای راته نوم راځه اوس دی وخت مې هي سو چرس کل ها او دا غي نمخ کې سو کول په یو سیکوینس کې راته وای تراب مې نه کړ نور
ار نه شکل اوش مر رات پګو تو رات اوش مر پګو تو بس ز اوش مر ما چرس میم سکری ایس میم سکری پی میم کولی لی ګوله میم کولی لی اور پودر نه جی پودر دی نه نه جی شراب پودر هم نه نور دار سکری دا وې پس کې پکما ګنا کی تا دون خطرناک نه شي کړی څه چل شو یار بس خبر دي نه شي څه دا وځي نه کړی مطلب څه صاحب جان لکه خو اکثر عاشقي مشکی شروع کینو پای پټس کې لړ شي ها جی تا مشکی شروع کړو ها نو الک پانی مې کوچ نه پانی مې یا ځوان نو پټ ها تو غل راوندره نو اغه به وفای وکړ کنه مطلب ستاغه پروپوزل اکسپټ نه کنه بس تا نشه شروع نه بس دا اینه مخکې نشه شروع کړل له وخه شو پېش کې نشه شو پېش کې نشه شو دا د اختر روز دا کور کې مورم در پیا دی پلار بم در پیا دی رونه خويند به در پیا دی مسکه هغه مخول د کورغه هاي نشه خشه نه نه او ايش کو یې یو شیم خشن سره چې بس د زړی خپل زندگی په کار شاعری مېری درځي کوله څنګه چل دی خیر دی جی ته خره خمر امر جی صبر اسکل بچر سو اسکل سی نور سره اسکل دی نه جی نه مال چر سو ورسو کی بچر سو کې اوسوګل تنه راولي سلمان سے ورته نه زیاتې نه کې چر سو کې تار بس دا ډیر خو هسپتال دی ډیر زبردست هسپتال دی خی علاج پکې کیږي او دا ډاکټران ماشالله ډیر زبردست ډاکټران دي د اختر پورس سویل غواړي اختر پورس خدا ویل غواړم چې بس مور خپل د ژوند دی ها جی دا وی د پارس جمله سم مینه الفاظ بس رم مور خپل د خدای پاک عمر له ژوند دي ساتي او عمر له خدای پاک صحت ناک ساتي چې موږ دل ترا وستو د نه نشینه صبر کړو او نور دا څه خبره تو کوم ما چې نن مونږ کړو زه ډایرک لاړم مور لمه غاړه ورکړه ها جی د مور د هغه غړې راخواګه ده ډیر زیاته خو ونن مسکړي کنه ډیر زی مکس مسکړي مې ډیر دریا دې دا بالکل را دې جی زم چې هغه مور به مونږه کښان دې چې زما بچي بالکل جړل به جی تو شلته به قتل کړه ها بالکل قتل به جی نشه څوک چې کوي نشه بس چې څوک کین د ځان سره وبد کیږي د ځان قاتل دی او د ځان دشمن دی او د خوشاله دشمن نه د خوشاله دشمن دی بالکل جی بچی نشتا نه جی نه وعده مې نه کړی بس صرف دغه چرس او نسوار مسوار به مکول بس مونږ یې راشه غریبی ده دا به هم پرېږدو تیر اختر چې نو په آی ټیم په نشه کې ککړ وي او جی او نو هغه څنګه نه منځلې و اختر نو بس هغه خو ډیر ګډ وډو بس جنگ جګړې به وي او د دې نشې د وځي نو بس په ډیران تیر شو او جی او دا اختر چې دین اوس خو سیخت کې خدا دلته په هسپتال کې او جی او ان شاء الله را روان اخترونه و مو دینم نور خو بیا پټ اختر به ټیک وي ان شاء الله کپڑے دې جوړونه جوړ کړي جوړ کړي مو جی اوس مانځله مو بدل کړي وي بس مونږ یو غي سری مې بس بیا موخ کې نور مو اچ سشته نو تا وی دلته به واپس سملو نو سر او جی او او جی او نو خوشحالي پکار ده او جی او نور خوشحالي او جی به د نشین رغشو بس دغه زمونږه پر غټه خوشحالي دا خرچه او رقم را نه کټ شو او ډیر مننه دعا بکو چې الله پاک تاسو کیسه یو ٹھیک ہو ٹھیک ٹھاک الحمدللہ سب سے پہلے تو آپ کو عید مبارک عید مبارک سر آپ کو بھی عید مبارک بچی شادی ہو چکی جی سر میرے ماشاءاللہ تین بیٹیاں ہیں میری سر آج تو روئے ہوں گے بس یاد آئی تھی ہے لیکن جب سے اس جگہ میں آئے ہیں یہ علاج کا جب سے علاج ہونے لگا ہے تو یہ ان بیٹوں کے لیے بھی ہمارے لیے بھی یہ اچھا ہے کہ علاج ہو جائے عمریں کتنی ہیں بچوں کی بچی بڑی بچی جو ہے وہ 7 سال کی ہے ایک 3 سال کی اور ایک 7 مہینے کی وہ تو دروازے کی طرف دیکھ رہی ہوں گی نا پاپا آئیں گے پیسے دیں گے چوڑیاں لائیں گے جی بالکل بچے کے نئے جوتے لائیں گے وہ دیکھ رہے ہوں گے لیکن جو اس سے پہلے زندگی تھی یہاں آنے سے پہلے نا سر نشے میں ہم لوگ غرق ہو چکے تھے وہ اچھی نہیں تھی اب ادھر آ کر میرا یہ بہت اچھا ہے میں اگر ادھر ہوں نا یہی سمجھے میں گھر میں ہوں کیونکہ علاج ہو رہا ہے ٹریٹمنٹ ہوئی ہے انشاءاللہ اور یہ میرا اچھا ہوگا ٹریٹمنٹ کے بعد جب گھر جاؤں گا تو وہ اچھا ہے نا پھر کہ آج میں نشے میں گھر جاتا اور بچوں کا سر چرس کی کرتا تھا پھر بعد میں آئس کرنے لگ گیا تھا اور سموکنگ بہت زیادہ کرتا تھا سگریٹ کی جب سے اس جگہ میں آئے ہیں سینٹر میں آئے ہیں پہلے دنوں میں تو ایک عجیب سی صورتحال تھی ایک دو دن نہیں پتہ چلا کہ آدمی کہتا ہے کہ ہمیں کوئی زبردستی لائے لیکن جب وہ ڈاکٹر صاحب ہیں ان کی بات بالکل ٹھیک ہوئی ہے حالات ایسے ہوئے ہیں کہ روحانی طور پر جسمانی طور پر ہر طرح سے ہم لوگ فٹ ہوئے ہیں الحمدللہ بہت سیٹنگ ہوئی ہے اللہ پاک ان کو عزت دے یار پوچھ تو سیکھ لو
میرے جتنی اردو تھی نا وہ ختم ہو چکی ہے سیکھ رہے ہیں سب سے پہلے تو آپ کو عید مبارک خیر مبارک اور مطلب آج آپ کے ساتھ عید منانے ہم آئے ہیں جی بہت اچھی بات ہے نا سر کیا کہنا چاہیں گے عید کے دن جو لوگ دیکھ رہے ہیں بس اپنے گھر والوں کو اس عید مبارک کہنا چاہیں گے اور کیونکہ گھر سے دور ہیں بچے یاد آتے ہیں گھر والے یاد آتے ہیں کہاں پہ بچے ہری پور میں اچھا اتنے دور سے ہاں جی بچے ہیں جی بچے ہیں تین کتنے مطلب ایج کے ہیں وہ تین بچے ہیں بڑا تقریباً ہے 10 سال کا وہ تو اپنی ماں سے پوچھ رہا ہوگا نا ظاہری بات ہے لیکن سر بہت عیدیں آگے آئیں گی ان شاء اللہ بہتر آئیں گی اس سے میں یہ پوچھ رہا تھا کہ کون سے مسجد میں آپ امامتی کرتے ہو آپ نے رکھی ہوئی ادھر ہی داڑھی رکھی ہے ماشاء اللہ جی اس سے پہلے نہیں تھی نہیں پہلے نہیں تھی پہلے چھوٹی تھی مطلب اس ہاسپٹل کے جی جی کون سا نشہ کرتے ہیں میں چرس پاؤڈر آئس کچھ باقی رہ گئے نہیں بس اچھا عید کا دن ہے خوشیوں کا سماں ہے جی کیا پیغام دینا چاہتے ہیں جو لوگ نشے میں ابھی تک وہ مبتلا ہیں بس یہی پیغام دیتے ہیں کہ بری چیز ہے نہیں کرو نشہ ہے دیکھ لو آج بالکل فیملی سے دور لازمی بات ہے وہ دور ہوتا ہے بندہ شکر چلے میرے سے بخیر خیر صحت دکھا دی خیر دو خوش خیروزے نکل را گلی زو تقریباً وہ خوش نختر روز دا دا خوشحالو روز دا لمین روز دا ہاو جی کہہ دی وایا پزلے دیسے دی پزلو خو ډیر څه وخو لکه اوس صرف دا پاتې چې د خپلې غلطۍ احساس او هغه چې کله موږ د خپلې غلطۍ احساس وشو نو نن مور خو به درشل ته ګوري که نه نامه دې څه ده ناصر خان ناصر خان مور به درشل ته ګوري چې ناصر خان به اوس راننوځي اوس به راننوځي خو چې هغې ته ور په یاد شي چې زما بچی خو په نشک باندې کاکل و دغه به څومره درد لمخه دا افسوس مقام دی زموږ دپاره هم او د بلکې فیملی دپاره هم خو نہ پوئی وا اس آئندہ وہ خپل لگا برابر ساتھ ہوں اس دمور دا پارا سلمان سے الفاظ سلمان سے نو اخر میسج لم دمور دا پارا سمور ہو بس مور کعبہ دا مور جنت تے مور دنیا دا دنیا ہو افسوس چھ مون سارے قدر نو او قدر اللہ غیر اگے چھ وقت تیرے دو بلکہ شکر دا دے اس پدے مقام مانے چی شکر شکر او بیا لاکھ لاکھ شکر چی دمرا سوکو او مونگے دلتا رولی گلو نا چی دمون راتلون کی زندگی مطلب بس دمون نما پیو گوڑا ویش درزم بلا ٹھیک امید درا بچے زم نو ما پی خویو دکے مرے پستر گا بس ما پی چی مولا پا پوپرے نوزی دیر موریاں تا گوری کنا چوی گوری چی ناصر خان بچی گوڑا نن دا خوشحال پورس دا سکم خان نو ما هم دا و چې د کیمرې د سترګې ما پی خو یو طرف ته مون ما پی خو هغه د شلټ شپ خو ولې پرې وځم هغه جنت ور پوزې خو له لاندې کوم ځای ملګر هغه جنت چې به خو خپل پات دی بل لار دا مینه نه هونه محروم الله تباکی یا خلق سوک چې زما داسې بچیان او داسې نوجوانان جوړي زین چې دا غر سره ډغره ده د پسترو کې دغه وښکې دا د هغه آیس پروش او د هغه پوډرو خرڅولو والا دي چې څوک د خپلو بچیانو د خپل مور او پلار داسې ځوانان چې دي نه ده والله فاک دی بیا ژوند ورکي سلمان بھائی لا د هغوی پوره ټیم له سوفیا ویلفیر ارګنایزیشن چې څونه ټیم دی هغوی له چې بیا داسې نوجوانان خپل ژوند طرف ته راولي کله چې دوی دلته په دې سنټر کې د داسې ښکلې ورځ او داسې ښکلې خوشحالونه چې دوی محروم پاتې شو صفیا ویلفیر ارګنایزیشن تھینک یو ټول تختر مبارکی روان پروگرام پر خپل رایه شجر کیمرامین حمزه بچا سرو کی جد الله فرمایي.